او د دې صورت داوام د مخکې صورتونو په شان ته نه د شرک برکات ته چې خیر اچونکي برکت اچونکي د الله نه بل څوک نشته. بسم الله الرحمن الرحیم خاص په نوم د الله باندې چې رحمان او رحیم دی. شروع کوم اذا وقعت الواقعه دی اذا کې دوه احتمال دي. یو احتمال دا دی چې دا اذا ظرف دی شرطي نه دی، نو بیا اذا وقعت الواقعه تو دا مبتدا ده او اذا رجت الارض رجا دا خبر دی. بې معنا ته ګورئ وخت د واقع کېدو د واقع کېدونکي هغه وخت دی د رازېدو د ځمکې په لړزېدل سره. نو سدا خبر چې دا اسانه ترجمه ده مغزار ترجمه هم ده. د قیامت د ورځې واقع کېدو وخت کوم دی چې کله ځمکه ولړزېږي؟ اذا وقعت الواقعه وخت د راتلو د هغه راتلونکي وخت د واقع کېدو د واقع کېدونکي ورځې واقعه د قیامت کوم دی دا هغې وخت کوم دی؟ اذا رجت الارض رجا هغه وخت دی د ژړقېدلو د ځمکې چې کله وژړقېږي. دویمه ترجمه کې اذا هغه ظرف هم دی بلکې شرط دی. نو په جزا کې بې دوه قوله دي، یو دا چې دا اذا وقعت الواقعه دا څه دی؟ شرط دی. اذا رجت الارض رجا دا جزا ده. معنا دا ده کله چې واقع شي هغه واقع کېدونکي نو اوبه لړزېږي دا ځمکه لړزېدونکي بیشتر تو جزا دی. درېمه توجیه چې دا جزا وقت الواقع دا مسلمین معنا شرط نه دی نو شرط دی او جزا محضوب پدا چاہت دی لتو جازن نا تاس رسلہ کوئی کی سزا بیر کو لکھی گی اس معنی تا گو رہی جزا وقت الواقع تو کلچ واقع شی واقع کی دن کی ورزا لیتا لوقتها کاذبا نیشت دے دفار واقع کی دن داغی ہی سنکار کاذبا دا اسم مصدر شو لیکن په وزن اسم فاعل باندې. دویم قاضی په معنا د مکذب باندې بیا به له موصوف راوباسو لیسا لوقتها کاذبة نشته دی دپاره د واقع کېدو د هغې نفس مکذبة. نفس مکذبة داسې نفس نشته چې دا به ټیکې دروغجن کړي. حافظة ټیټونکې دا د ډېرو خلکو رافعة اوچتونکې د ډېرو خلکو سبب په دې ورځ باندې ډېر اوچت دي سرگی بے غیر دی او دا فاسون بساری خوخان بساری میدان حشر تبروانی قبر نکرہ پاسی تیار بو تصور دی والا رہی تیار او سر بدا کی زلیل دوانی مندی بو جی لا یقصد بیلے امسر کو ہم بیت بے نظر فہم سندر آگر اندر وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکل اوگر قیامت کی بدا خالد طول بربن دی عائشہ رضی اللہ عنہ وسلم یا رسول اللہ توبه پر باندې خلیانر هغه ته یا شي د دې فکر مکوا چې کنه هغه د فورانه چې څه بوي زمري ما مخته مې خزه ده ایا ما خزه وې زه خزه ما شه مخکې مې خلې ده هر یو څه په دات سره راپیلي خپل غم کې باخته دي خپل غم اذا رجت الارض رجا کله چې اوجل قول شي دا مکه په یوه قول سره اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها حاک کبرا بحر چمڑی مناواتی ورس براواتی فبوست الجبال بستا او روان بکرشی دندد بکرشی غرنا تار پتار بکرشی غرنا بستان پتار تار کول سرا پرانا ون روانا ون سرا فکانت شی بدا حبا امم بستا گرد ادو زولے شرے وکنتم ازواجن ثلاثا او شای بتاسو دریت دریت اسم خلق ازواجن ثلاثا دریت علی بشی خلق اول فاصحاب المیمنه خاوندان د خلاف ما اصحاب المیمنه څخه استحالت وی او ثم لشان وی د خاوندان د خلاف الله دې موږ تاسو سره نصیب کړي الله کړه سوچ وکي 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 او دا حالت یې سره به جهنم ته رواني ډیره ګرانه ده. واصحاب المشأمه او خاوندان د کلاس ما اصحاب المشمع سمر بدبوی حالت تکل اسوالاو والسابقون السابقون والسابقون او غوران دیکیدون کی مخکیدون کی ایمان تا السابقون مخکیدون کی دی جنت تا یا السابقون مخکینی امدا مخکینی دیلو مخکینی امدا مخکینی مدارک زمانہ کئی
او عامه ترجمه دا بلدا اصحاب السابقون وړاندې کیدون کی ایمان تا السابقون الی الجنه دا وړاندې کی شاته جنت تا اولئک المقربون دا غدی اغن ذکر شوی الله تا الله تعالی دې مخلوق تقدس فی جنات النعیم فباغون د نعمتونو کی وی سلت من الاولین وقلیل من الاخرین دلی دی دروس مخکنونا او لغون تی درستنونا دی اولین او داخلین نسمورات هاما ترجمه خدا دا چه دلی بای دی مخکنو امتونا او لغ بای دی امتنا ذکر دی مخی امتونا صرف پیغمبرانو تعدادی اولاد تریز را دی دقم اصابی او چه دی پیغمبرانو سرا خپل صحابه یو یو قسم واچه دقم دی دورت دی او زمان بسیر پی هذا صحابي في رسول الله وغضب عليكم الفتح كم دي كان رسولنا ثم من الأولين دالي بيد مخكنو أمتنا أو قليل من الآخرين لك بيد رسولني أمتنا في أمت محمد صلى الله عليه وسلم يا مراد أول أو داخرنا أول أو آخر دي أمتي نبي معنى هذا سلة من الأولين دالي بوي من الأولين دو أخوالنا لدي أمتنا وقليل من الآخرين او په دې صادقین کې بلګ وځنا مستنونه نو صحابه ټول لاله او سمه کې بچتا چا باندې الله احسان وکړي الله دې څنګه تاسو وکړي علا سرور موزونتين فکټونو مې موزونتين ودلې شي د سرو زرو تارونه اداري ودل داګيغا ګون هغه به څه سره زربې داګي تارونه مې متکین علیها تکیاوهن کی وی پاغی وی متقابل نیو بلت مخامخ یتوب علی ملدان مخلدون زیر عزیبا چکاری با وی گرزی و قدیبانی علکان مخلدون همیشہ پسی پتا لکو علی باندی وصف پرون علکی سبای بور اسپیر اگر ابن بیناستی نن نادتی ونی مخلدون در علکو علی بن منی شر پاروی بی اکوابن زیر عزیبا قدیبانی اغا الکام همیشه په صفت تعلق والی بیا اقوابن په ګلاسونو سروا باریق او په جګونو سردا او په ګرځي وکاسین ماین او جامونا چډک بید خالص شرابونه لا یصدعون عنها نبا سر دے راضی تاغی د وجن په دی باندې ولا ينزفون عن بقی راضی وفاکیاتین میوی به مما داغ نه تخیرون چدی خو خی ولحم طیر او وخه بید مرغانو مما یشتهون داغ نه چدی خو خی مرزان حبتن وخاص رواني اول تطير تفاتي وحور عينن او حوري بي خيستة بدياني بي سبيني بدياني بي عينن خيستة سر بوالا كامثال اللؤلؤ المكنون وشان تادا ملغرلو پوتو ساتل شو جزا لما كانوا يعملون بدلدا فاغسبا سبب داغي چدي كول داغي عمال بدلدا جزا بدلب الكوليش بما كانوا يعملون دارت شدی کول لا يسمعون فيها لغوا نباوی پا جنت کی پیدی خبری ولا تاسیم آوند گناہ خبری الا قیلا سلاما سلاما مگر آوری بوائنا سلام سلام و اصحاب الیمین او خاوندان دا خلاص ما اصحاب الیمین سخاخ حال بید خاوندان دا خلاص فی صدر مخضود باغا بیرو کی بی مخضود بی ازغو ازغی بکنی و طلحیم منزود او خود کیلو کی بھئی منزول لاند باندی مارنگا لاند باندی و جخت بھی یو بلتا وزل منزول او بسور اوبت کی بھئی ومای مسکوب کوبو روانو کی بھئی مسکوب آگا چلو خیدک شو پر آواؤ گلی دیلان پر مکو بھئی روانی کرشی و پاکیاتن کثیر او میوی بھئی دیرے لا مقصواتن نبا ختمیگی ولا ممنوعاتن او نبا سرمانا کی دیشی و پروش مرکوا او پرشونه بای اوچت اوچت تا فروش مرفوع پرشونه بای اوچت اوچت تا مانا دارا قالینی بای اوچتی بای وچه کل ورخیجی را کزیگی با لکنن سبا تاکه بوری اوخان بی سمه اوچت تی دا جاز دی کبزه تی پاوڑی و تنگی بی خوبیا و خطر گران دی کن خودی تا پاوڑی گی دیاغو بختل را کتشی داشی و فروش مرفوع او مرفوع دیم مانا فرشونه بای قالینی بای درگانه بای
مرفوعات اوچت قیمت والا. درہ ممانا و پروش مرفوع بی بیانی بئی مرفوع دیر اوچتی ذکر عرب پروش وی خزتا و پروش مرفوع او خزی بئی مرفوعات دیر اوچتی اوچتی او دا بس آیات پی دلیل دی اینا انشانا هن انشان اس دلتا خدا خزی اخلاق خراب تی نور بیمارین لری اللہ فرمائی اینا انشانا هن انشان یقینا منگوا پیدا کدوی لرا پنوی پیدایش مانا دارا آزا دنیا شیزون چیسو ہو اغبت اللہ لری دنیا بدا خلاقین مریضون مرضون نبتو والختم شی نوی پیدایش پر پیدایشی انوی پیدایش پر سنگی فجعلنا هن ابکارا تولی و پیغل جنکی وی که بڑی دم پیغل بجنکی او که زوان در دم دغسی وی او که وڑا دم دغسی وی تول نو پیغل جنکی دیو این حدیث کرا دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو بڑی سر اسے خوشتی بی اکلا و جنکی یو بڑی نی اگر پزان ناکی خودلی جراب آن شروع اکلا خلق رال بیار رسول اللہ اگر جراب آن رو چاہتا دیو اچھے پوئے کئی اینا انسان ناہون ننسان منگوی پر نوی پیدایش بانی پیدا کنی خلی اڈا خوش آل شو جزا که خیر کار ہو شو ناوی اڈا کدا را چکنی دا خود خود بڑی مزم جنت تن شبدلی اگر نبی علیہ السلام مقصد داو جانتا بڑاوال نیشتا تو بطری پیغلی بی فجعل ناہون نبکار چاری خون برکتا تو برا داوام زانانی جمع فجعل ناہون نبکارا اللہ فرمائی خوبگر دوم اگوی لر پیغن جنا کئی عروبا عروب اچی خلی خوگئی او مینہ کئی عروبا مینہ کارکو ان کی خواون سر اطراب آمزولی یو عمر خواندان بھئی سا سو داووتا دی اصحاب الیمین دابل شاد پاری لی اصحاب الیمین او یہ حقیقت دادے اللہ رب العزت بچا احسان کی بیان جنت تنباسی او کور والے مکہ جنت تبو جی دا بچا دا جنت مخذ بن سردار ہے سردار تبے سبے دا ہوئی حسن او خائف برابر مرے دا رے سن سی پاترا جی خود سن برابر ہے اس کیا بن اللہ احسان کی وسلا جنت کے بو جی سلت من الاولین و سلت من الاخرین دری بیل مکینون اولنی بیل سنونا و اصحاب الشمال او خواندان ده قفلات ما اصحاب الشمال سنع کار حاربی ده قفلات والاو لاری من حفاظت کیو کی فی سموم و حمیم پا گرم و حواگانو کی او پا خودکیدل و بو کی و زل من یحموم او دارنگی پا سوری کی بی ده گرم دوگینا نشه سوری شخو مزیبا پا کیوی کن اللہ فرمانا لا باردن یخبنی ولا کریم انو الفیدی والا وی شرم کی در سرشی انہو کانو داولی انہ قینن ہو دی قبل ذالے کولانے دینا مترفین در مست مالون باندی در مست دنیا مال اسرو پاگی بن مستی کولا وکانو یسرون علی الحنس العظیم او دی امشوالے کولو با گنالو یبانے شرک اختو حنس عظیم سشرے شرک تا بدبخت پا شرک اختو خلق پیڑی روست ہو کر خود دا آخیدہ جوڑا مشکل چنو شرم پروت بھی وکانو یقولونا اولی چویل بی ایزا متنا و کننا ترابا ایا کلا چمل شمنگا و شمنگا خاوری و ایزا من آردو کی اینا لبا برسول ایا منگا بیا پرتکولیشو او آباؤنا الاولون او ایا مشتان لنگ مخکنی قل ان الاولین والاخرین ورتوی ایقنان اولنی ورستنی لما جمعون خام خاجم کولی بشی لا مقات یوم معلوم اغا وقت ورد معلومی تا ثم انکوم بیتاسو اے جہنمیانو ایوہ الظالون المکذبون اے گمراہانو اے تکذیب کو ان کو لآکلونا من شجر من زقوم خامخا قولن کے در سیداغون در زقومنا فمالئون من حلبتون ندکول کے ویداغین خیٹو لگر مالئین ویرا صرف خیٹ ندکول بیئی انو خوند او دغم نیدہ فشاربون آلے من الحمیم فسکن کے بیئی پاغیبانے در گرم خود کے دلوبونا فشاربون شربن حیم سکن کے بیئی بیئی شربن ہیمی پشان تداغا سکلو دا اوخ جلو اہلی اگر اوخ جلو ہی وہ بول اخلاسی در خیو پر اخلاسی حاضا نزلوم یوم الدین
دادا ملمستیا دی پورا دی جزا باندی نحنو خلقناکم من تاسو پیدا کری سی فلولا تصدقون ولی تصدیق نکوی ولی یقین نکوی افر آیتم ما تمنون دازوس افر کارونتا افر آیتم ما تمنون آیا سوش کری تاسو زانم پویا کری تاسو پایغت سوالی تمنون چی تاسو آچه وی انتم تخلقونهو آیا تاسو پیدا کوی غیل ام نحنو المخالقون یا منگی پیدا کون کی داغی مانا دارا کوروالی وکی بدنم او بجدا شی پا خاص محل کی پریوزی چی پریوزی اس داغی نم بچیت نجوڑا کزی جوڑو انتم تخلقون او ام نحن الخالقون اغین اغا بچی جوڑی تا کزی جوڑو مانا نحنو قدرنا بینکون موتا من مقرر کرد مالی تاسو کی مرد وما نحنو مسبوکین او نیم عاجز رشی چی تو مسبوک آگه سوی چی بلتی نمخی شوی مسبوک آگه چا توی چی بلتی نسوی مخی شوی نا اللہ فرمائی دی چی بلی چی مانا بلتی مخی شوی دی سر شما روز شما و عاجز شما علا انو بدل امثالکم و دی خبرا چی بدل کرو شکرون استاسو انو بدل امثالکم و ننشئکم فی مالا تعلمون دی دو مانا دی یو مانا دارا چی استاسو دا شکل بدل کم داری ختم مستخدم او پیدا کو تاسو پا آم شکرون کی چی تاسو نپی جنی اللہ لی دا شکل مستخ کی او بل ناکار شکل درواچی او کچر تا امثالکم نمراد بچی شی بے مانا دارا علا امنو بدل امثالکم فدی چی بدل کو منگا تاسو پشان سمانا تاسو لیکن تاسو بچی تاسو پجوان دراولم وننجاكم فيما لا تعلمون او تاسو فائداكم بارا شکلونو کی چرا تاسو پی نپوی جمانا اخیرت کی بیرت شکل بدل کما نو اول دا دنیا سے تعلق پیدا سو دنیا جن تعلق بیر اخیرت سر رہے ولقد علمتم النشاة الاولى یقینا پوی تاسو پا پیدا شاولنی وانجی فلولا تذکرون نوولی تاسو پن ناقل اپر آیتم ما تحرسون آیا سوش کرے تاسو اغاز پر کتاسی کرائی انتم تدراؤنہو آیت تاسی زرگنوی اغیلر ام نحن الزارعون یای منگ زرگنوی کیو لو نشاغو کوگارو منگ بجعلناو حتاما او بزرزو اغیلر اغا پسلر مات مات فزلتم تفاکہون او بزرزو تاسو خکاراو کون کی دغمونو تفاکوه داد ارزاد منی فمانا دا خوشانی بانی هم را دی فمانا دا خبزان منی هم را دی دلتا فمانا دا خبزان بے لکه این نال مغرمون بانی دلیل دی فضلتم او بزرزی تاس تفاکهون خکارکون کی دغمونو غم خکارکون کی خبزان خکارکون کی پریشانی خکارکون کی اوائی با این نال مغرمون یقینا من خود تاوان کی واشه ویشو نن نا تاوان خلا دوم نویس ری تجب کی سپاتی وی نا بن نحن محرمون بلکہ منگا محروم کرے شریف اس طرح سے پاتی نشو اپر آئیتم المال لذی آئیتا سے سوچ کرے جا گا پاغت سے لانے تشربونا چی تاسیس کئی آئیتم انزبتم او من المزنی آئیتا سورا ورولی جاگے او بولا رست وسپنو ریزونا ام نحسن منزلون یا ام منگا راورا ونکیو لو نشاو جاننا اجاجا تو او وارو منگا او بگردو دے او بولا رسرخے فلولا تشکرون ولی شکرنو باسی اپر آیتم النار اللہ چی تورون آیا سوچ کرے تاسو آگا بوربانے چی تاسو بلوئی آنتم انشاتم آیا تاسو پیدا کرے را شجرتا اون داگی ام نحن المنشیون یا منگی پیدا کرون کی نحن جعلنا تذکرتا یقینا منگر دولی دا ور تذکرتا یا داشتا و نخا ومتا للمقوین او پیدا دا سحرا والا و دا پارا آنتا نور سنی زرزر آقا بوٹی را راہی پانی وصلی انتا سہرا کزانا تیور بلکی ادا پا عربو کے دو بوٹیو یو تے پارویو او بلتا مرا اگر پانی میں چی وصلی ولی بیبا اگر نور بلسو ایام براتن دا عام خشاک ری زمانگا ساتھ ورم پسی بلی اندی خشاکو باندی فسبح بسم ربک العظیم سدا طول کارونا اللہ ویما وکر تن پیدا کری از مکن فصل مار اللہ ویسا وہ بدل رہا سمارا ہو رہا ولی اور دل ما پیدا کہ وہ ستوے او پسنوے دلوگی میں یکون میں سولا ولی چیغ بلی والی کبی آغام وی وہ بنوے نبی بدل اوڑا پسبانی کول او چی بیر اوڑا کلی آگلے بلی پتشبانی وہ سدام شو عرص برابر شو
تنور نشته دی ور نشته چې پتی شي په خټه پورې کورتی تناسته او بیا د شوړې ته وایي دا وخت نوټ الله فرمایي سوجا سوکا فسبح بسم ربک العظیم پاکی بیان کا دنون در رب تا چې ډیر نشان والا دی فلا اقسم بمواقع النجوم مواقع النجوم یا عبارت ته داغا منازل دستور نا اغیر دستور مراکن منازل دی یا نجوم ما یو معنی تا تکریوا آیاتون دا قرآن نو فلا اقسمو کی و فلا چی تلور احتمال دی یو دا چی فلا اقسمو کی لام زائد دی معنی فا اقسمو بمواقع النجوم اللہ فرمائی قسم فرم باغا غیر دستور بانی او دارنگی فو واضح او دا چا بانی وی آیاتون دا قرآن بانی دیم لای نافیه دی خود لای نافیه احتمال دا غلط دی دا غیر وجه دارا چه لا اقسمو کی بنا قسم نخرم او روح صورت سیوی و انهو لقسم اللہ تعلمون عظیم یا اس راقن نلگی درام توجیه مخی دیتی که تیر شو فلولا تصدقون او فلولا تذکرون او فلولا تشکرون وز دا غیر لولا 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 برید تیر شو نو تالا تنا شکری کے تا تشریف نہ کئی تا تکذیب کئی نو فلا تالا نا شکری نا دا پکار تالا تکذیب نا دا پکار تالا عدمی تصدیق نا دا پکار تالا تصدیق پکار دے اقسمو بمواقع النجوم دا درین احتمال کو سلورم دا چه دا اللہ اصل چه اللہ نے تاکیدیا دے خلی کنے دے پشت دا اللہ نا تیبان دے نو فلا اقسمو بمواقع النجوم خام خاز قسم کو فاغذیو دو چاہ بانے دستور بانے و انہو لقسم اللہ تعلمون عظیم او یقینن دا قسم نے کتا سی پوئی دلے نوڑیر لوئی انہو لقرآن کریم دا جواب قسم دے یقینن دا کتاب قرآن دے کریم عزت والا فیدو والا اللہ فرمائی زما دې په دې زینو د ټول باندې قسم وی او زما دې قرآن په اصول باندې قسم وی چې دا قرآن دا یو بهترین کتاب دی دا د عزت کتاب دی دا د فائدو کتاب دی نن دې کتاب ته خلک مستحب وی او نور ته څه وی پرده واجب وی دا خوند دی وکړه هم دې چې د دې خلکو د خپل راوخی چې هغه مسلمانانو رهبری کوي سره هغه ته راځي چې الله د دې چې اوس دا خیال دی نو دا ورسره کیږي انه لقران كريم في كتاب مكنون دار كتاب محفوظ ساتل شوی کی لا يمسه الا المطهرون دا اخبار ده په معنا د انشابه می اول زمير راجکم قران تا لا يمسه غوت دي نرا اولي ولي دي قران تا الا المطهرون مگر پاکان خلق چاو ده شوی هم د وړي به ودا سینا هم د کی ده ودا سینا یا زمير راجی له چاته اگر لوح محفوظ تا لا يمسه گوت نور لی آغیل را الا المطهرون مگر پاک مخلوق سلی ملائک دی درہم مصف مانا دا پوہ بان دی او تطہیر نا مراد تطہیر معنوی دی ظاہرین دی لا يمسه الا المطهرون نکوی گی پا حقیقت تا قرآن بانی مگر موحدین متحر مانا سو پاک دا عقیدی پا لحاظ بارے دا قرآن پا حق خوان بانے آگا سو پوئیگی چا عقیدی جوڑی دا نور بیاس ترجمه کے خوالا کی پا خوان پوئیگی دا قرآن پا خوان داری او چی چا عقیدی جوڑی اما دا قرآن پا خوان پوئیگی یو یو ٹکی باندی اما تا مزار آزی یو یو ٹکی باندی او مارا کیلئے انشاءاللہ او دا حتم کری ہاں نا سوا دا اغی ملائکونا چکم فضیبانی مقرر دی چه دا غینا اغا وحی را واخلی او پاک دا چه گوتی دی پیو وی دا گوتن دوالو جادو چه تا نشتا دی نا او تر دا غانا دا دا بل سسره وی دی دل احمد فوز نا دست شای جو کرد ارتو گلزی چا خواخی پکیلی کی و دا چا خواخی کی ورا نی اهلی و نولی هم پکی واقع ور کرده موسیٰ علیہ السلام وی دا غا تدوی اللہ تا چه اللہ غا خدا دا غا غواری زامن غواری وی او گولا کرو خدیشتا پکی نتو کم خبره که رو سراغ گوری اخی خودی دو زامن دی نگا اخید و تراوت ری موسیٰ علیہ السلام تا خوری که لوحی محفوظ کی نیشتا تا پا قسمت کی نیشتا دلت دو زامن دی وسا اللہ رو اللہ تیوری اللہ تا خوری که نیشتا دی دا خواقی تو دو زامن دی کن نگا اللہ رو تیوری
چی زما وخت په کار نه ګرځېده نو یو ناول ورته پیدا شو ملنخا. نو هغه ته وینا وکړم، نو هغه ورته وویل چې کوم ځای په کار ده، نو ولېږل ټول بلن مې وښې وشکولې ولولې کړې چې لاړو. پهلا تپوس وکړه چې موسی علیه السلام دا د کوم نه کړې، همدا ته چې څوک وویل چې پرمانو شادي والا نه مداوات ده. نو هغه څنګه چل دی که نه سم سړی وي، سم انسان وي، زما د انسان وخت په کار خو تا به ویلی چې در کوم که نه، د دې په قسمت کې نه و، خو هغه پرې ولیکل. نو محفوظ لاړو، مخلوط شو چې تا خوښۍ بزګوري ورته وایي، چا پسې ویلي کوي او چا نه ویلی کوي. څومره بې انصافه خلک دي، دا د خلکو عقیدی دي. لا یمسه الا المطهرون تنزیل من رب العالمین، رالیږل د دې کتاب د رب د مخلوقات نه دي. اف بهذا الحدیث انتم مدهنون، آیا په دې قرآن تاسو سستی کوئ؟ په دې قرآن باندې خو بل کوم نه، په دې قرآن اف بهذا الحدیث انتم مدهنون، آیا په دې حدیث باندې معنی په دې قرآن باندې تاسو سستی کوئ؟ وتجعلون رزقکم انکم تکذبون، آیا تل خیال کوئ او ګرځوئ تاسو خپله خوراکه دا انکم تکذبون چې تاسو تکذیب کوئ؟ رزق په معنا د شکر باندې، اول معنا کې رزق په معنا د شکر باندې. وتجعلون رزقکم، او ګرځوئ تاسو خپله شکریا انکم تکذبون چې تاسو کوئ تکذیب کوئ. په کار څه شکریا، تاسو خپله شکریا ته وګرځوله قرآن نه منم، قرآن ته نه کښېنو، تاسو زما د دې نعمت شکریا دغه وګرځوله. دویم عبارت کې تقدیر دی، مانا شکر رزقکم، رزق نم دا خوراک دی. وتجعلون رزقکم مانا وتجعلون شکر رزقکم، ګرځوئ تاسو شکر د خوراکی خپلی. انکم تکذبون، دا چې تاسو تکذیب کوئ. درېمه معنا رزق په معنا د حصے باندې، وتجعلون رزقکم، او ګرځوئ تاسو خپله حصہ. انکم تکذبون، دا چې تاسو تکذیب کوئ. څلورمه معنا رزق مراد باران دی، وتجعلون رزقکم، او ګرځوئ تاسو شکریا د باران تاسو. انکم تکذبون، چې تاسو تکذیب کوئ. څه معنا باران وکمه بیا څوک وایي دا خو پلانکیا سوره راختلې وه، هغې د وجه نه باران وشو. او څوک وایي دا پلانکیا سوره راختلې ده، خو د هغې د وجه نه باران وشو. نو د باران نسبتونه به چا ته کوئ؟ سورو ته. او حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، من قال موترنا بنوء کذا و کذا، چې باران وشي او څوک وایي دا خو دا پلانکیا سوره راختلې و، دا خو دا پلانکیا سوره راختلې ځکه باران وشو. فذلك كافر بالله ومؤمن بالكوكب، دا سره په لوی الله کافر دی او په ستورو باندې ایمان لري. وتجعلون رزقكم، تاسو شکریا د باران دغه وګرځوله چې اوس یې الله ته نسبتونه نه کوئ، ستورو ته نسبتونه نه کوئ. څومره خلک په دې بیماری اخته دي رښتیا وایي. فلولا ولن دا اذا بلغت الحلقوم، صافا وشا اذا بلغت الحلقوم، کله چې راورسیږي سا او روح مرای ته، وانتم حینئذ تنظرون، او دغه وخت کې تاسې ورته ګورئ، ښځې کټکوسه ته ناستئ، پلار یې ورته په کټي باندې ناستي، مور یې ورته سر ته ناستئ، زامن یې ورته ګرځي راګرځي، او هغه باندې حالات شروع وي. ونحن اقرب الیه منکم، الله وایي من نږدې یو هغه ته له تاسو نه، ولكن لا تبصرون، لكن تاسو نه وینئ. زما ملائک راغلي هغه ورته تاسو نه نږدې ناستي، هغه سر ته ښځه ده، دې سر ته مور ده، کټکي باندې ورته پلار ناست دی، چاپی هتي بچي ګرځي. فلولا ان کنتم غیر مدینین، د دې لولا مدخول اصل کې هغه ترجعون دی. فلولا ان کنتم غیر مدینین، که چېرې تاسې کمزور نه وئ، تاسې مملوک نه وئ، تاسو ته جزا نه درکېدلې، دا ټولې معنی صحیح دي. نو فلولا ترجعونها، ولې دا روح بېرته دې مړي ته نه واپس کوئ؟ دا واپس یې کوي ورته کړ. او دوی وایي په بغداد کې د یو بوډۍ ځي مړ شو، او بس لوی ځان پسې را ورسېدی، چا نه یو ځیمه او سالهسی چې واخېستله، وایي هغه چې پله وکتل بس پسې منډه کړه، اول اسمان نه ترا وګرځوله، ګولې ترا ویستله.
الله فرمایي راوي راوي ګرځوي کنه که تاسو نران او راوي ګرځوي که ته کمزور نه تا عاجز نه او تا ته سزا او جزا نه درکول کیږي خدا روح دې کراو ګرځو خوا کې ناست دي نه د مور وسر رسېږي نه د پلار وسر رسېږي نه د ښځې وسر رسېږي او نه د زامن وسر رسېږي الله ته روح روانه کړي خو کمزوري څه کوي دا خپله کمزوري نه مني بېرته راستنه یې که څنګه راستنه هغه وایي یوولس کالو غږ کې بېړی رانیسله الله فرمایي فلولا ولې نه ده دا روح نه توبې ته واپس کوي کنه دې ولې نه کرامت کېږي خدای دې ته سوي کرامت ساتغان مخلوق دی دا کتي بڑا واخ دی دا دې بډای و دزي و دای و ګورتي و ناوي و واسه دا تمنګ کې یو غار هغه ته هغه کې فتکانه او هغه کانه ته چل جو ګوري دا الله شان دې چې ته ګورې دې معلوم دی چې په پاګه باندې چې شال پروتي نه یې ګټ ورته وای نو دا چې کوم کې غټه ده دا ناوي و او دا نور اوسرا دغه دې څنګه راول څه دي دی ولی په بارے کې راځي چې تیر شو ته ټوک کاج او څنګه ته هم نه ګټ وای ایسا دا مخلوقا کلب اللہ دائی کوئی کئی ترجیو نها واپس کیا غیلر ان کنتم صادقین کئیتا سرشتنی فا اما انکار من المقربین وسگورا روحی جواب دلا وسلات سلات تا فضان سلا وکی خواب دے نکو ما زسیر پی ترجمہ در تکوم دیتا اندازہ لگوئی فا اما انکار من المقربین پس کچریوی دغا ساوالا او دغا روح من المقربین دغا خلقونا چاگتنی اللہ تنزیدی فراهم راحان نراحت دویلا وراحان او خوب رزق دی و جنات نعیم او باغونه دی نعمتونه دی دا روح کم دی تلاره شی نبیت تان سن مرادی شی تا دی کوٹی تولا دی ایک کور دی جلالی جلوات شاید سب تیمت تا پوری اپلی مدارا عقیده بانی وسیگی سو پوری بستا دا عقیده سی مدارا شی جمیش پر باندر دی اگر لالا آل تا وستان را دی دو کسم خالد دی ریو زی خمالوم شو کم دی في جنة النعيم تاوز داب القرى وأما إن كان من أصحاب اليمين أو كشري بي زيادة خاوندان الاختلاس فسلام لك من أصحاب اليمين نو بي سلام دي تاد فارا لخاوندان الاختلاس وأما إن كان من المكذبين أو كشر تويدا لتبجيب كونكنا الظالين القمراحاننا فنزل من حميم ومن مستيال والتدخل كذلوبون والتصلية جحيم أو نوات الجحنم تا تلقى تلالا تلقى رازي یو برلاړ یو کتل او بیا وځه راځي یو دروازه کې ودرېږي او وای پام کوي چې څوک خراتونه باسي و الله هم دغه الله ته کته ماغه خدای وي و خدای هم دغه څه دغه څه ستره و تیری ما کوم یو خیرات راوینی ته یو ما یو مې ما پیوري تر دا وځه دوه کړه شي چې دا ما نه راوړي فاما ان کان من المقربین فسعد فاپس آگا کچری ہوئی دین من المقربین دنی زکارنا فراوحن دا حد و رحان او خوب رزق دے و خوشبو یبود او دا یو حدیث دنگا پیش کرے دے چی ملائی جان سر دوات گوشت بانگی راوی دوا یو کرا حد بھی او بلکی خوشبو یوی داول راوی فراوحن دا حد و رحان او خوب رزق دے او دارنگی خوشبو یا بوٹی دی او دارنگی خوشبو یا سانگی دی او دارنگی خوشبو یرا و جنت نعیم اباغون دا نعمتون دی و اما امکان من اصحاب الیمین او کچری ویلی دا خاوندان دا خلاسنا سلام دا پتابا می دا خاوندان دا خلاسنا و اما امکان من المکذبین او کچر تیوی دا تذیب کون کنا کم تذیب کون کسی گمراحان دی فنزول من حمیم من مستیار آگی دا پار دا خود که درو بونا و تصدیت جہیم او نواتل جاننم تا ان هذا لہو حق اليقین یقینم دا خامخا داد حق یقینی فصبح باسم ربک العظیم متصبح ویا لنم درفتا العظیم شجل ویشان والا دے سباب انشاءاللہ درس ونی میں بجی شروع کیوں کہ اللہ نہ خیر ہو منظری باید خبر ہوئی